السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم کتن کو زیم استاس اور استاس قربا بلال فقیر محترم کتن کو لگ سنگ چتا است پتر چ پیغام ٹی وی مختلف حال زلی کی و دو دین دو تبلیغ و دعوت د پارا مختلف پروگرامات و ناقد کی دغه سلسله کې استاسو لپاره یو بل ځانګړی پروګرام راوړی چې دې ته ویل کېږي د افطار پروګرام. په دې پروګرام کې موږ سره عزتمند شخصیت او فضیلت الشیخ ناسته کوي. ستاسو سوالات د هغوی مخې ته ایږدو، د هغوی نه حل د قرآن او حدیث په رڼا کې غواړو. دا مهال سټوډیو کې موږ سره فضیلت الشیخ ابو حنیف محمد خطاب حفظه الله تعالی ورعاه ناسته. شیخ محترم پروګرام کې ښه راغلاست. الله رب العالمین هم خوشحاله ساته، الله هم کامیاب لره. زما طرف نه د پیغام ټی وی ټولو کارکونکو ته او ورسره ورسره د دنیا په هر ګوټ کې چې موږ څوک ویني او موږ اوري، زموږ طرف نه هغوی ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرا. شیخ محترم، سوال دی چې د قرآن کریم د لستلو خصوصیتونه او امتیازونه څه دي؟ صحیح لار چې خود لیکي نو هغه په دې کتاب کې خود لیکي، دا دی یو فضیلت دی، بهتری دی کتاب. ورسره ورسره دا چې څومره هم لولې یو کتاب راوالی تاسو، یو ځل دوه ځل درې ځل چې هغه تا ولوستو په څلورم ځل به تاله د هغې کتاب کتل خوند نه درکوي. هلکه دا ما یو ځل کتلی دا خواکا، انسان زړه ترې مړیږي. خو دا څه ناشنا کتاب دی چې څومره لولې هغومره به خوند درکوي، چې څو ځلې تلاوت کې نو خوند به درکوي، چې ختم شي بیا بیا شروع کوي، چې ختم شي بیا به شروع کوي، او کله کله به دا دومره خوند درکوي چې یو آیات به یا ولاړ به بار بار به ځان سره وي، بار بار به ځان سره وي. دا طریقه صحابه کرامو هم وه، د الله د نبی هم وه. دا خصوصیت په بل کتاب کې نشته. ان تعذبهم فانهم عبادك، په دې یو آیات باندې د الله نبی لګی د شپه شوګیری، صحابه کرام شپه شوګیری. وجه څه وه چې هغه څه د آیات کې څه خبرې ذکر دی، د دې خلکو د اتیا سلو دوه سوه درې سوه کالو د زندګۍ هغه نچوړ پکې بیانیږي، او هلته چې د هغې کوم ځای ته تلل دي د هغې هغه خاکه او تصویر پکې بیانیږي. نو دې وجه نه ټوله شپه پې شوګیری، یا الله که عذاب ورکې نو صحیح ده، ګناه یې کړی، ستا بندګان دي، حق دې ورې کړه، خو که بخښنه ورته وکړې نو څونه بخښي. که عذاب ورکې دا مستحق د عذاب دي، خو یا الله که بخښنه ورته کې نو ته بخون کې مهربان ذاتی. دا صفت په بل کتاب کې نشته. داسې زړه راښکون کې خبره چې یاره تا خامخا دغه د دې لوستلو ته راجذب کی، راکش دی کی، را دې کاږي، را دې ولي. داسې مکناتیسي حرکات او قوتونه په نورو کتابونو کې نشته. کم قوت چې الله رب العالمین دې کتاب کې ایښی دی، په دې باندې انسانانو سعادت او کامیابی. ورسره ورسره یو کتاب بی چې ناشنا صفت الله رب العالمین خصوصیت دی قرآن کریم کې ایښی دی، یو کتاب بی یو وخت کې به چاپ شي خو څه کلونه وروسته ایسته غایب شي. ډېر کتابونه داسې شته چې نمونه شته خو وجود یې دلته زموږ استاسو په دې معاشرو کې نه وي لیکلی شوي. چې د هغه مصنف کتابونه ګوري که نه، نو لیکلي به چې دا ډېر ناشنا ښکلی مصنف و، فقیه، عالم، زاهد، پلانه پلانه پلانه، او د دې تصانیب چې نو دا پلانه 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 لیکي لساته یا شل دیرس کتابونه به لیکلي. هغه وخت کې چاپ شوي خو دې وخت کې نه وي. سوا د یو کتاب نه چې د کوم وخت نه الله را لېږلی دی، د ورکېدو احتمال پکې نشته. د دنیا په هره کونه کې د الله دا کتاب قرآن کریم موجود دی. مسلمانانو سره خو د مینې او محبت د وجې نه موجود دی، کمی چې نه مني هغې سره هم موجود دی، د دې دپاره چې هغې مطالعه کړي او په دې مسلمانانو بیرته رد وکړي. څه ناشنا کتاب دی، په دوستانو په کور کې هم موجود او د الله د دشمنانو په کور کې هم موجود، او دا صفت په بل کتاب کې نشته. بل خصوصیت یې دا دی د دې کتاب او بیا خاص کر د بعضې صورتونو او یا د ټول قرآن کریم دا کتاب چې دی د خپل اهل دپاره یا صاحب دپاره شفاعت کوي. لکه مخکې چې موږ دا خبره وکړه، ټول قرآن کریم شفاعت کوي، یا زهراوین چې کوم دي، بقره، آل عمران، دا هم شفاعت کوي. نو دې کې یو صفت څه دی؟ خپل صاحب دپاره مینت او زاری. په دنیا کې د بل کتاب دا صفت نه دی راغلی چې هغه دې راپاڅي او چا دپاره څه وکړي، درخواست وکړي. صرف او صرف دا صفت الله رب العالمین دی کتاب کې ښی دی. ورسره ورسره
په دې کتابونو کې ډېر کتابونه داسې هم شته چې هغه په طب کې لیکلی شوي، په ډاکټرۍ کې نقصې به لیکلی شوي، د پلانی مرض دپاره پلانې نقصه، د پلانې دپاره پلانې پلانې دا یو ځای کوي او مقدار به دومره وي او داسې ترکیب یې بیان کړی. خو یو حکیم او طبیب چې یو کتاب لیکلی دی او مرض دپاره یو نقصه ایجاد کړي، د هغې چې کوم مواد دي همدغسې یو بل ډاکتر دی هغې هم دې مرض دپاره یو نقصه تیار کړي، د هغې چې کوم مواد دي دا چې خپل منځ کې موازنه کوي دی کې یو فرق وي. یو ډاکتر به یو شی لیکل ټول لس اجزا به را جمع کړي، خو دا بل ډاکتر به ول اته را جمع کړي، په دې اتو کې به داسې چې هغه په دې لسو کې به شامل نه دي نه غیر نور څه به را جمع کړي، خپل منځ کې به یو بل سره ټکراوي. یوازینی د الله یو کتاب چې قرآن کریم دی چې د کم بیماری دپاره الله پکې شفا ایښې ده او ترکیب یې ول بیان کړی دی، نو د قیامته پورې مکه ترکیب دی، بدلون پکې نه راځي. نو دا قرآن کریم شفا ده، ځکه الله فرمایي وننزل من القرآن ما هو شفا. د قرآن مونږه د شفا دپاره رالیږلی، صحت یابي پکې ده، که هغه ظاهري بیماری ده او که باطني بیماری ده. اوس قرآن کریم لکه شهدو کې الله شفا ایښې ده، ظاهري خبره ده. یو صحابي راځي و یا رسول الله زما ورور دی خېټه خرابه شوې ده، څه علاج ده؟ الله نبی ورته وویل ورشه او شهد پرې وخوره. هغه لاړ شهد یې پرې وخوړل، نو بیا بله ورځ راغی د الله حبیبه د هغې تکلیف نور هم زیات شو، وی ورشه بیا پرې شهد وخوره. لاړ بیا یې پرې شهد وخوره. دریم ځل چې بیا راغی د الله حبیبه نور هم زیات شو تکلیف یې، وی بیا پرې شهد وخوره. ستا د ورور خېټه دروغ وایي او الله دروغ نه وایي، الله ورته شفا وایي. نو دا څنګه نښه کېږي؟ او دې نه پته لګېږي چې ستا د ورور په خېټه کې نوره څه مسله ده، په شهادو کې مسله نشته، شاد شفا ده. نو قرآن کریم کې شفا ده، اوس د چا دپاره ده؟ دا جدا خبره ده، شفا ده خو د چا دپاره ده؟ اوس یو دوایي ده، بیمار دی، خلک بیمار ته ګوري د هغې مناسب دوایي ورکوي. دا ته به نه وایي چې دا دوایي مناسب نه ده، بلکې هغه بیمار حالت ته به ګوري چې دا دوایي. اوس ډېر بیماران داسې شته اسپتال ته لاړ شي، اپریشن ټیټر کې سملی اپریشن ورله کوي، خو د اپریشن نه مخکې مخکې ډاکتران د هغې چیک اپ وکړي چې وګوري یاره جي وایي دا ډېر کمزوری دی، دا دله که مونږ نشه ورکوو کیدای شي دا نشې برداشت دا اونې کی. صحیح ده، اپریشن بغیر د نشې نه کیږي نه، او دا د نشې د برداشت نه دی، کمزوری دی. وخت شوی د یوې لنډې دمې، د دمې نه پس راځو مونږ سره اوس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، دا دمین پس په پروگرام کې خراج لاست. د قران کریم په خصوصیاتو کې کم چې علما کرام را جمع کړی دي ډیر زیات خصوصیات دي، خو یو خصوصیت پکې دا هم دی چې ډیر کتابونه داسې دي چې خلکو پکې د ځانه زیادت کړی دی، کمی زیادت کړی دی. اوس په دنیا کې اناجیل دي، تورات، زبور، انجیل وغیرہ وغیرہ څومره کتابونه چې دي، نو په هغې کې لاس والی شوی دی، کمی زیاتې پکې شوی دی، هغې ته تحریف وایي. یوازینی کتاب چې د کم وخت نه نازل شوی دی، د کم وخته پورې چې ساتلی کیږي، په دې کې به څوک تحریف نشي کولی، او هغه دی قرآن کریم. ځکه د سابقه و کتابونو د تحریف او د ختمېدو ذمواري الله رب العالمین ګوره نه واخیستې، سوا د قرآن کریم نه چې دې ذمواري الله رب العالمین اخیستې ده. انا نحن نزلنا ذکرا و انا له لحافظون، یو دا ذمواري اخیستې ده چې زه ما رالیږلې دی او زه ساتم. بل دا دی چې پیغمبر ته وایي لا تحرک به لسانک لتعجل به، ان علینا جمعه و قرآنه، دا ذمواري ما الله اخیستې ده. ستا په زړه کې ځای کول، بیا خلکو ته ستا په ژبه باندې بیانول، دا موی زمونږ کار دی، او دغه ذمواري الله رب العالمین په سابقه و کتابونو کې نه واخیستې. د دې وجې نه چې دغه ذمواري الله نه ده اخیستې، نو دغه خلکو بیا د خپل خواهش مطابق تقریبا نن سبا په دې معاشره کې
په دنیا کې چې وګورئ چې کله انجیل لیکلی شوی دی د هغې نه وروستو څلوېښت انجیلونه ولیکلی شول، څلوېښت. بیا هغه څلوېښت دی یو کېښوستله او هغه د هغې نه راجمع کړل، نو څلور یې ترې جوړ کړل، لکه انجیل متا شو، لوقا شو، وغیره، یوحنا شو، څلور انجیلونه راجمع کړل. بیا دغه څلور چې خپل منځ کې ته کې دی نو د یو بل سره بیا هم مخالفت شته، یو کې به یو خبره کوي بلکې به بله خبره، بیا هم متفق نه دي. او قرآن کریم د هغې وخت نه چې جبریل علیه السلام راوړی دی، د الله نبی ته حواله کړی دی، تر اوسه پورې چا دا ونه ویل چې یاره په دې ځای کې د مخکې زور اوس زیر دی. که څوک صحوان هم زور زیر کې غلطي وکړي، الله رب العالمین امت محمدي له دومره بهترین ورکړی ده، دومره فقاحت او پوهه هم ورکړی ده چې قاري صاحب ته وایي هلکه دې ځای کې ګوره زور او تازیر وویله، دې ځای کې د مذکر صیغه وه او تا د مؤنس وویله، دې ځای کې ضمیر د ها وه او تا څه وویله. دا ملکه الله رب العالمین یوازې دې امت محمدي له ورکړې ده، او دا خصوصیت الله رب العالمین یوازې قرآن کریم له ورکړی دی. اوس دومره غټ کتاب، یو سل څوارلس سورتونه، دا لږ شی نه دی. ورکوټې ماشوم بهی، ورکوټې ماشوم د اوو اتو نهو کالو، الله رب العالمین په احسان وکړي او دغه یو سل څوارلس سورتونه د هغه په زړه کې واچوي. حال دا دی چې په دنیا کې تورات، زبور، انجیل د هغې او راهبان او مشران سپینګیري شول پکې، سپینګیري، خو هغې ته تورات د اول نه اخره پورې یاد نه دی په یادو، انجیل ته د اول نه اخره پورې حفظ یاد نه دی. دغه د قرآن حفظ کول د خلکو په زړونو کې لکه کم لوه چې الله رب العالمین د خپل نبی سره کړی و چې د دې لوستل او په زړه کې ځای کول زما کار دی، نو د پیغمبر په زړه کې ځای کول، د امت په زړه کې ځای کول، دا د الله رب العالمین یو خاص احسان دی په دې امت باندې، او دا شرف او دا فضیلت الله رب العالمین په خپلو په نازل شوو کتابونو کې قرآن کریم له ورکړی دی. وبالله التوفیق. جزاک الله خیرا محترم کتونکو، دا د قرآن کریم خصوصیات او امتیازات چې په مختصر وخت کې مختصر ذکر شو. الله رب العالمین دې د قرآن کریم حفاظت په خپله وکړي، او الله رب العالمین دې زموږ په سینو کې دغه قرآن سر د عمل نه راولي. دا پروګرام وخت سر ته رسیږي محترم کتونکو، تر راتلونکي پروګرام پورې موږ سره اوسئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پاڼه سبسکرایب کړئ، او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.